اوس ګوره ها دا چې کندې دلته ورنبې مونږ په دا روډ کې کله کور چې پوه دی کنه دا به وکم دا اسکیپ کا پټه دې نشونه دا ولې ټاپ یو لبل ته تروشي دا به سلیکو او دا چې کوم دی دا یو نه دا ټاپ یو دا سلیکه کنه او دلته یې مونږ کا شفټ سان شي سا شفټ شفټ ته دوه دا دشي کا اوکی کا سلیکټ شو والی دی کنه سلیکټ شو ری دل تاروشا او د زوم کا چمول د شي شی په پلی کیږي کنه پلی کیږي دا دل تا موډیفای کا او په موډیفای کې هیډ نه هیډ دا تر زیات کا مدمر ویډیو ری فوټ ایز ای فوټ فات بس دا او دا را پاس بچو کې سلیکټ اینڈ یونیفارم سکیل به ورکی صحیح او دل ته په ټاپ وکړل کا چې څومره سکیل په کور دی تا نہیں دس بھی صحیح رو کنا دبے ڈیر بھی بیا بھی دل سے کہ دخ کمر سے بیچے منہ کی سیدھا روڈ سے بڑے بول کر اس کے لیے رکھ بس سر بھی پوچھ ہاں صحیح رو بیا ہی منہ کا ہاں مودال ڈسلیکس وے نہ کنا ایں دے موسے ویڈ جتی کر لین تھی جتی دن پہ کنٹرول زیڈ کا بھی ویڈ پہ جو بس ماں سکیل نہ خبر ہے جڑن دا لائن نے سر ایکسٹر لو ہاں دہ دس ہوگا نا اس پہ شفٹ تھے نا یہ بلا کا پیو مو بھی کو شفٹ تھا دیتا صحیح رہی کہنا نا گردی لے بس اوکے کہاں اس یوگ سا کا یہ چینا لگ چینج کا ول دی صحیح رہی کہنا ہاں وہ دیتا دائی دخ کولا مخلا اوگ سا دیتا کوئی چینی ڈسپر کردی نا شاہی بس نہیں ڈسپر صحیح رو بدا طریقہ بند کرنے دا موسا دارو گل نو ہاں کنٹرول اس پریس کا جو کورس سیو کی گی میں سرا سرا دا میگزیمائز کا دل تے کنا رینڈ چے دل تے بیٹا سیو سیو سی کنا مرتی رینڈ تے کوا رینڈ تے مطلب ایسا پپا تلا کی چے خرو گل نے نہیں رو گل صحیح صحیح پا بدا طریقہ بند کرنے موسا ہاں اس خدا دا شلو دل تے سچ کندے مونگا سو اونے کم جی کم جی کی وی روخ لبی تحقیق گیا نا ہاں دمرا بیتا لوٹ کی ڈرائنگ تھی بھی او دا چې کنه لري سلیکټ شوی ورو غنا دا سلیکټ اند مو کا هغه نه دا ډرینګ د جو سین کوي شي شي کو کوي لګو صحیح ده بس وی یو سر یو ار ولا کو یو ار ایڈجسٹ کو یاره دې بیم سټډی کی ها بس نه بس او دا به دې ډیلیټ کو دا به ډیلیټ کو ډرینګ د جو سین کوي مو د لپټاپ زور نه یو څه اور کاته سیو ڈیلیٹ ہے نہ تو یو سی یو اتے لری کا نا سنگل یو اٹھ کی دا نہیں لیپ ٹاپ یہ دس کرو سی ہینگ ہی کرو ہاں بس یو اٹھ کی دا اے دا یو اٹھ کی دا سلیک تو نا دا سی لگا مو کا یو اٹھ کی دا سر چپا تا او کلن واٹا لگ وی دا سکیل ودا ول کی دا صحیح رو کنا سکیل چھ شو لگا ول کی سی لگا لوڈ میں پہ کر درو صحیح بھی بس ہاں صحیح اب یہ مو کا دے نہیں چاہے گا اس کے لیے اور کچھ بھی اگر آرام کرا ہاں یہ شفٹ سے اتنا یوں کا پی دی لو نمبر لوڈ کر
لوډ کیږي ډېر دوام نه مانی نو دا بیا په ویډیو سنگه اتره چې موږ دا ویډیو په داسې نه کیږي نه بس بیا ونه موږ کوو مړه یوه صحیح ده لرې کته یوه بس کله کله چې اوړو کې سفر باندې جوړ کې وړو کې خو بیا زور نه وي مړه صحیح رینڈنگ سچ اچھے ہرسی سر صحیح ہرسی سر مجھے آئیو آنا پکی رولا تھا رینڈنگ یہ تھا صحیح بس صحیح رو بیاب بان دے خواہ زون نو گلے رہے ہیں حکومت کٹ کڑی رہے ہیں صحیح شوا او اس گرہ تھا کہ مونگ ریلنگ کا ہو چھے پیو دن کا ہو ریلنگ دو زی بندی چکنے تھا ریلنگ کا ہو خواہ صحیح مونگ رہا ٹاپی اچھا سر ایک کا ہوندہ ٹاپی مگزمائیت کا ہاں صحیح رو کنا رمبائی چکنے دا او بیا کنټرول سره دا روډ او بیا دا روډ ټول سره شو کنه ډیلیټ کنه ای کنټرول زیډ دا چې کنه رائټ ته چې کا یو ونه ټول درا هنګ کړو زکه سره بدلای کی ټرین رو بڑو نه کی دا ټری وی څه هارد کو ها ټری او خیریه کی خا چې رائټ کی ای بس چټول کور کمپلیټ ای بدای به ورسره صحیح شپه ګوره چې کلو کې خو څه دا ریلنګ موږ راغلی دی هغه ته کمه پرې موږ به چې کنه دلته یو پول یو لاین به تیر کړو ها هغه موږ له لاین موږ ته په شیپ کې راځي کنه درې شو لاین ګوره هغه د دغزې نه موږ ته شروع شوی راځي دغزې سټریټ لاین ها دلته چې کنه لاین باندې ټیکو کا شیپ ته چې کنه سیدا کا بیا دلته اوس ګوره هغه دایم ته دلته غولې کنه دلته ګوره داسې وکړه یو ټاک دلته ورکوا یو ټاک دې کړو دلته بیا به فلر صاحب دا صحیح کو کنه نه غته فټ هم نه کړو او بیا یو ټاک دلته ولګو درنه دلته ولګو او نه ځان ته وړو دا سی ولګو بیا شپ څه داسې تا دا به دلته ولګو دلته صحیح وو اخر نام سره جوړ شو ده بیا درو پخ نه دلته نه کوم دي پرمو هو یو یو د دوی پرې صحیح شو بیا موږ چې ګوره لاین الریډي موږ چې کندای موډیفای کلیک وکړو کنه نو دا الریډي موږ چې وی سپلاین لا کنورټ شي وی ورټکس پیو وای نه ورټکس وی ورټکس کنه نو ګوره هم دا ورټکس سلیک و دا چې چې فلټ وګنه ښتا لون دی وای دا فلټ په نه پلین هاي نو څه دا لون څه غلا سم چې څه فلټ دا بندا شي کنه څه بس ټیک شو نه دا اور څه ورته اون به څه غدا دي لگا هاي نه کنه ایور ټیک سودا کام نه وي څه فلټ نه درته ویا صحیح شو نو دا ته ور دا ور غوا دا فلټ کا بس دا ته دا سلیکا دا چیکا دا فلټ کا صحیح شو انځه له کوه شو اوسه ملي وایي کنټرول زیډ کړم دا ګره موو کا دا ته صحیح وایي مو شي فلټ کا ما صحیح رې مونږ سره ته شو شي دا نه ها صحیح رو کنه دا وځه کنه موږ داتې کا باندې وکړل یا دا ورته سره صحیح رو دلته بیا موږ چې کړي وو بیا دلته بیا چې کړه ریلنګ نه شو ریلنګ کوم ځای کړی فی الحال دا پلان سلیک کا سلیک بای نیم پلان نیم سچی داری پلان لون دیو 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 چلا دوی کا ودا چکن دے چھے کا ریل لکو کا ہائر سلیکشن ہاں دل دروش جیمیل کریٹ لا او کریٹ کی سکندائی دا ریلنگ سب کن جگہ ہو پا ریلنگ دادا کنا اندائیس آئی نی ریلنگ دادا ہاں یو ریلنگ جوڑ کا جا صحیح رو او چینجز پکی کھاول کی کھاول کھاول دے چینج دا دی کنا ہاں لور ریل دائی دا سکوئر دائی راؤنڈ یہ کھا او دا بنا کلیکو کا دا خب کی سو جوڑا ہو گوڑے دوا جوڑا ہو گوڑے دری جوڑا ہو دا چکندائی دا کلوز کا ہاں بیا دلتا چکنے لو ریل نہ بات چکنے ان کے مو پوسٹنگ کڑا ہو گا نا پوسٹنگ میں کلک کا دا سکوئر دے دا کارون کا اور بڑے دام راؤنڈ کا
او د چکن دلته پکې دا بینلی څوره څوره ته پکوره اته بیا ورستون کولای شي ها صحیح ده کنه دلته چکن دا وګړه کارپونه په چکن دی فینسینګ دغه چیرې دا چې دا کلیک وکړه دلته دام راوند کسا او دا کیسه نه نه دا شي نه دا د زوتی کې نه کمی وي ای ته خپل خبره څومره ته غوړې ها صحیح په دا چې کلوز کا دا ورستون بیا کی بیا موږ کړو چې پک ریلینګ پات کنده پک ریلینګ پات پک ریلنگ پات چکن دے دا کے بہتر سلے کے چھے مو ریلنگ پات کم دے منو غلط الائن چھو دی لیو کا ہائی لائن دیم ہائٹ کر دیں چلا دور اچھا دچ چھو یار رائٹ لیو کا ان ہائڈ ان ہائڈ ڈال کا نہ رہے گا سر مو ہٹ ڈیلیٹ کرے گا سر نا داشتا کنه دا اینی دا بلو غندی لائن دا کنه دا بل کنه؟ ها خواسته بیا رین بیا سلی سلیک بای نیم لور شا دیمو ایستر کنه دیر خاروک تکا زو کسی هم نمینم یار ریلنگ لانگ دیدا ریلنگ اوکی کا؟ او بیس کنده ای پیک ریلنگ پات کنده ای دا پیک ریلنگ پاتو که او کنده لین تیلی دا بلو لین دا زوم که دا دا ٹاپی دا گورا دا سیکنڈ لین دا دی سر نی بس دا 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 ها اوز گدا دا ها دا ای مستمی بانده پلایش بلو او چپ که وش بلو ای دا فکس نده ای دیل دا گرا سیگمنت دا که کندی چپ که کندی سیگمنت نو ګورئ چې سیګمنت باندې کلیک کوي کنه په خپل اندغ زیلار راسي کسا ته ها سیګمنت چې څومره زیاته وي ودا به کوم څه هغه برابرې کی کسا ته او ته چې کلا برابرې به تاسو ویني بس دا دې سیګمنت سره په خپل برابر شي ایڈجسٹ شي صحیح ده کنه صحیح ودا به ته چې وکې مو کې ټاپ لبی دل دې دل مو کوي کنه دې دې ګورا سلیک او دې روړ د زیلا دا ټیک دی لګی لاندې بس په دا طریقه باندې چې دایم سره دا راغلو ها سرګ سکوير کړه نه کوي سکوير نه او ډیپت کا ګوره چې دا وینې ها ډیپت ته ځي تی صحیح به نه سکوير هونه په لري دا راوند کو کور دی راوند راوند سو دې ډیپت دا نه کمی دي تی دې نه ور چي تی صحیح به دا نه پاتې کنه دا غري دا راوند کو کور دی دا ډیپت څه کوي تی وی دا چې کنه ورتي څه کوي تی وی نو دا ټول چې څنګه دي کی ها بیا د نه پاتې کوم دی پوسټ ته پوسټ مو کتل دا م راوند دی فینسینګ دی صحیح به نو دا څنګه کنه دا مو ته یوسي ها صحیح رو کنه بیا تا لا کلر کوم څنګه دل دا وتا باندې کنه ها دا دا اوسې سیلور باندې کلر باندې نشته هم بس دا ویر چې پکسل کې ونه شي دا به صحیح وي نئی نہ بدا سی کلا نہ بدا تیش با او گورا شیفٹ سنا کا پیوخ لگا پوس ہیرو واسطے لوڑے چھ پوس نہ پوس ہرا کورم نے ہوتا کر والے رو والے نہ دنگا کورم ہو لگی لنگ بس زخ اے کلی کورم کیل بس سا سچ ہونا اندے بیا ٹول بونے کورم آن لائن وچ ڈرک کنا او فکر لے پاس ہا او رے سبب کیچے کی دیتا سیگمنٹ بھیجو تا ہے ہاں سیگمنٹ سورا زیوت وی تا خپل ازوی ولتا زون ایڈجسٹ کی صحیح رو بس دا کلا برابر شي دا دا ګره دای دار لنګ مو شو دار لنګ مو شو مخ مخ بیا رندنګ نه روشه رندر تو ډارې چې کنه دا سر ته تصویر دوه راو په لګي ها دې لا مو په لایټ هم نه پلی کړی چې لایټ کې ولګو بیا په منټل ری پلی کو بیا خو لا ډېر وخت باندې لګي ها صحیح صحیح شو بس لګو ګزورا سر مې بس خره صحیح رو دا طریقہ باندې چې کنه راته سیو نو مخه شي دا برابر دک لکه اوس چې کول دي دا روډ چپ کې صحیح روشي که نه ته شو داسې پته چې روډ هم صحیح روشي یو ګوره ها دا اسکیپ کا رینډرینګ کې روشا رینډر یو داسې تصویر به وسی دا ته مختلف ویو به بیا سره کوي په خپله ما نه پلی کی ها دا چې کله لایټینګ ټول کو شیډو بیان کې ولې سیورم کې داسي صحیح صحیح یو داسې تصویر وسه
د پکې مو څه شو هغه پیراپټ هغه شو چې ته یې ټیرس شو هغه او یو چې کنه ګور د بیا سلیکا او دا درې کله نه اسکای لګه پکې نه ده څه شو دی نسی بشه بیرو بکنم چیز که خوبی رو علی کنم بولی نسی بیرو که رو هسته کنم سوزاده کنم آی نه دست سیر سوزاده کنم بوری کنم نو بیت مختلف فیوز ولا سنه کوي کنه نه یو ته به کې څه کورسي صحیح نو که کای صحیح رو ته کنټرول اسپریس کا چې کورسي پسیل سره منډه پروت کا موقع ملو شو کنه دا لایټینګ وغیرہ دا مینټل ری او نشنی دی ونه